بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دی حمیم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم حمیم دا کتاب نازلیگی د هغه الله د طرفنا چې زبردست دی په هر څه پوهیدونکې غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا اله الا هو اليه المصير گناه بخونکې او توبه قبلونکې دی سخت سزا ورکونکې او ډیر فضل والا دی داغن سیوا بل معبود نشتا هم هغت د ټول واپس تلل دی ما یجادل فی آیات الله الا الذین کفروا فلا یغررک تقلبهم فی البلاد دا الله په آیاتونو کې بس هغه سوک جګړی کوي چې هغه کفر کړی دی د دین ورستو د دنیا په ملکونو کې دا هغه منډی تړی دی تا په دوکه کې وانه چوي كذبت قبلهم قوم نوح والاحزاب من بعدهم وهمت كل امه برسولهم لياخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فاخذتهم فكيف كان عقاب د دوی نه مخکې د نوح علیه السلام قوم هم خپل رسول دروغ ګڼلی دی او د هغوی نه وروستو نورو ډیرو ډلو هم دا کار کړی دی هر قوم په خپل رسول حمله وکړه چې هغه گرفتار کړي هغوی ټولو د باطل د وسلې په ذریعه د حق د ښکته کولو کوشش وکړو لیکن اخیر دا چې ما هغوی راونیول بیا وګوره چې زما سزا څنګه سخته وه وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار دغشان استاد رب دا فیصلہ هم دا هاغه ټول خلکو په حق لشویدا چې کفر کړي دي چې هغه به دوزخ ته ننوځي الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم کمو فرښتو چې عرش اوچت کړی دی او کمی چې د عرش نه غیر چاپیرا حاضر اوسی هغوی ټولی د خپل رب د حمد سره دغه تسبیح وایي هغوی په هغه ایمان لري او د مؤمنانو په حق کې د بخانې دعاګانې غواړي هغوی وایي اے زمونږ ربا ته د خپل رحمت او د خپل علم سره په هر سیز باندې خور شوی یې نو هغه کسان چې هغوی توبه ایستلې ده او ستا په لار روان شوي دي هغوی معاف کړه او د دوزخ د عذاب نه بچ کړه ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذرياتهم انك انت العزيز الحكيم اے زمونگ ربا داخل کړه غوی هغه همیشه جنتونو ته چې دا غوی وعده تا دا غوی سره کړی دا او دا غوی په مور او پلار او بیبیانو او اولاد کې چې کم صالحان دي هغه هم هلتا هغه ته ورسوا بشکا ته غالب او د حکمت خاوند یې وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم او بچکړه غوي د بدونا تا چې څوک د قیامت په ورځ د بدونا بچکړو نو تا په هغه غټره مکړو دا لویه کامیابی ده ان
الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. بشکا کم خلق چی کفر کرے دے دا قیامت پا ورز با ہوئی تا آواز اکڑے شی نن چی تاسولا پخپل زان باندی سمر سخت غصہ درزی دا دین زیاد غصہ با اللہ تعالیٰ لا پہاغ وقت کی ورطللا کل چی با تاسو ایمان تراو بللے شوئے او تاسو با انکار کولو. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. هغوی بووای اے زمونگا ربا واقعی تا مونگا دوزلم لکلو او دوزل دی راجون دیکلو اس مونگا دخپل گناہونو اقرار کوو نو آیا اس ددے زینا دوتل سلارشتے. ذالکم بأنہو اذا دعی اللہ وحدہ کفرتم وإن یشرک به تؤمنو فالحکم للہ العلی الكبیر. جواب باورت میلاوشی دا پا کم حالت کی جتاسو مبتلائے دا پا دے وجہ دے چی کلبا یوازی اللہ تا خلق را گفتلے کے دل نتاسو بطری انکار کولو او چی کلبا دا غصرا نور سوک شرک کرلے شول نتاسو با منل اس دلوی او اچت اللہ پلاس کی فیصلہ دا. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. هم هغدي ستاسو تخبل نخي خي او دا اسماننا ستاسو دا پارا رزق نازل وي لیکن دا دي نخونا صرف هغا سڑي سبق اخلي جاغا اللہ تا رجوع کون کے وي. فَادْعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. نو اے رجوع کا ان کو خلقو خپل دین دا اللہ دا پارا خالص کرے او خاص اللہ تا آواز کوئے اگر کستاسو داکار پا کافرانو دیر بد لگی. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. هغه د اوچتو درجو خاوند دی د عرش مالک دی هغه چې پخپلو بندگانو کې پچا باندی پخپل حکم سره روح نازلول غواړي هم پاهوی نازلوي دا پارا دا دے چاہوئی دا ملاقات دا ورزینا خبردار کری. یوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملک اليوم للہ الواحد القهار. ہاغ ورز چی ٹول خلق با بے پردی وی دا اللہ نبا دہوی یو خبر ہم پٹا نوی پاغ ورز با آواز اکڑیشی چنن بادشاہی دا چا دا ٹول عالم با چغی اوہی چی دا یو قہار اللہ بادشاہی دا. اليوم تجزا کل نفس بما کسبت لا ظلم اليوم ان اللہ سریع الحساب. او با ویلی شی چنن با هر سڑی تا دا هاغ عمل بدل ورکری کی گی کم چی هغو کڑی وی نن با پہیچا حس قسم ظلم نوی او اللہ پا حساب اغسطو کی دیر تیز دے. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ اِذِ الْقُلُوبُ لَدَ الْحَنَاجِرِ كَاظِمِينَ ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خلق او یروا دا هاغ ورزینا چی هاغ نزدی را غلی دا چی زرن با خلی ترا ختلی وی او خلق با چپ چاپ غم زپلی ولاڑ وی
د ظالمانو د پاره با نه یو مهربانه دوست وی ان یو شفاعت کونکي چې داغه خبره اومنلې شي. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. الله دسترګو پغلا هم پوه دے او پهاغه راز هم پوه دے چې سينو پټ ساتلې دے. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء ان الله هو السميع البصير. او الله با ټیک ټیک حق فیصله کوي پاتشو هاغه چې دا مشرکان ورتا د الله په ځای आवाजونه کوي نه هوی د هیڅ فیصله کوونکی نه دی. بشکا چې الله هر څو اوریدونکو او هر څو لیدونکو دی. اولم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبه الذين كانوا من قبلهم كانوا هم اشد منهم قوه واثارا في الارض فاخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. آیا دا خلک چرته پزمکه کی ګرځېدلی ندی چې د هغه خلکو انجام لیدلې وي کم چې د دوی نه مخکې تیر شوی دی؟ هغوی د دوی نه زیات طاقتور وو او د دوی نه زیاتې زبردستی نخې پزمکه کی پرېښودلې دي، لیکن الله هغوی د خپلو ګناهونو په وجه راونیول او دا هغوی دپاره د الله نه بچ کوونکی هیڅوک نه وو. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. دا انجامي زكشو چهويتا خپلو رسولانو واضح نخي او حكمون راودل او هغوی دا غید منلونا انکار وکړو. اخیر دا چې الله غوی راونیول بشکا چې هغه قوی دی او په سزا ورکولو کې ډیر سخت دی. ولقد ارسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. مونږه موسی علی السلام الى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فرعون او هامان او قارون تا د خپل نخو سره او د ماموریت د ښکار دلیل سره اولیګو، لیکن هغوی اویل جادوګر دی غټ دروغجن دی. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا ابناء الذين امنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين الا في ضلال. بیا چې کلا هغو زمون د طرفنا هغوی ته حق ویوړو نو هغوی اویل چې کم خلکو ایمان راواړی دی او داغ سره شامل شوی دی داغوی ټولو علکان وژنی او جنکی ژوندی پرېږدی، لیکن د کافرانو تدبیر بے اثر لاړ. وقال فرعون ذروني اقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. یو ورځ فرعون خپلو درباریانو ته وویل ما پرېږدی زه دا موسی وژنم، او دې دې آواز وکړي خپل رب ته ما سره دا فکر دی چې دی به ستاسو دین بدل کړي یا به په ځمکه کې فساد راپورته کړي. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. موسى عليه السلام اويل ما خود هر هاغ متكبر سڑی پا مقابله کی چاغا د حساب پورز ایمان نلری د خپل رب او ستاسو د رب سرا پناه غستلی دا. وقال رجل مؤمن من
من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. پدی موقع د آل فرعون نه یو مومن سړی چې خپل ایمان پټ ساتلې وو اویل آیا تاسو یو سړی صرف پدی وجه وجنی چې هغه وایي چې زما رب الله دی حالانکه هغه ستاسو د رب د طرف نه تاسو ته ښکارا نخې راوړلې کو هغه دروغجن وي نو د هغه دروغ به پخپله په هغو واپس ورپریوځي لیکن که چېرې هغه ریښتینی وي نو هغه چې د کم هیبتناک انجام نه تاسو یېروي د هغې نه به سخو ضرور په تاسو راځي. بېشکه الله یو داسې سړي ته هدایت نه کوي چې هغه د حد نه اورېدونکی وي او دروغجن وي. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. اے زما د قوم خلکو نن بادشاہی ستاسو ده او پزمک تاسو غالب یای لیکن که د الله عذاب پمونګه راغې نو بیا به څوک زمونګه امداد وکړي. فرعون وویل زه خو تاسو ته هغه رای در کوم کمه چې ماته مناسب ښکاري او زه تاسو ته هغه لار خیم کمه چې ټیک ده. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. كم سړي چې ایمان راوړې وو هغه وویل اے زما د قوم خلکو ما سره یره ده چې حسینا په تاسو هغه ورځ راشي کمه چې د دین مخکې په ډېرو ډلو باندې راغلی ده. مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. سنگ ورستی دنو علیہ السلام پا قوم او پا عادیانو او پا سمودیانو او داوین پا رستنو قومونو باندی را غلیوا او دا حقیقت دی چې الله په خپلو بندگانو باندې د ظلم هیڅ اراده نه لري. ويا قوم اني اخاف عليكم يوم التناد. اي قوم زما سره یره ده چې په تاسو باندې چرتا د چغو چغاو رز را نشي. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. چی بیا با یو بلتا آوازونه کوای او د تیختی منډی به وهای لیکن په هغه وخت کې بمو د الله نه بچ کون کې هیڅوک نوی. رښتیا ده چې الله څوک بیلاری کړي هغه ته بیا لار خودون کې څوک نوی. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. د دین مخ کی یوسف علیہ السلام تاسو ته واضح دلیلونه راوړی وو لیکن هغه چې کم تعلیم راوړی وو تاسو داغه په حق لا هم برابر شک منوای. بیا چې کلا هغه وفات شو نو تاسو ویل چې اوس به داغونه رستو الله بل رسول هرگز نه رالیږي. دغه شان الله هغه ټول خلق په گمراهی کې اچوي څوک چې د حد نه اوریدونکي وي
او شکیان وی. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. او د الله په آیاتونو کې جګړې کوي بغیر د دینا چې هغوی ته څه سند یا دلیل راغلی وي. دا طریقه د الله او د مؤمنانو په نیز د بغض طریقه ده. دغه شان الله تعالی د هر متکبر او د هر ظالم سړي په زړه باندې مهر لګوي. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي ابلغ الاسباب. فرعون ویل اے حامانا زما د پاره یو اوچت مانے جوړ کړه چې زه پری لارو ته ورسېږم. اسباب السماوات فاطلع الى اله موسى واني لاظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون الا في تباب. د اسمانونو لاروتا او د موسی خدای لګوینم ما ته دا موسی دروغ جن معلومیږي. دغه شان د پارا دغه خپل بدملی خاصه کارا کړی شو او هغه د نیغ لارینا منع کړی شو. د فرعون ټول تدبیرونه دغه د خپل تباهی پلار کې استعمال شو. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون اهدكم سبيل الرشاد. هغه کم سړي چې ایمان راوړی وو هغه وویل اے زما د قوم خلکو زما خبر اومنه زه تاسو ته صحیح لار خیم. یا قوم انما هذه الحياه الدنيا متاع وان الاخره هي دار القرار. اے قوم ته دنیا دا ژوند خو یو سو ورځې دی د همیشه استوګنې ځای خو اخرت دی. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. سوک چی بدی وکړي هغه تبا هم هغومره بدله میلاویږي څومره چې هغه بدی کړي وي. او سوک چی نیک عمل کوي کو هغه سړی وي او کو خزا خو چې مؤمن وي نو دغه سي ټول خلق با جنت ته ننوځي او هلته به ورلا به حساب رزق ورکړي کیږي. ويا قوم ما لي ادعوكم الى النجاه وتدعونني الى النار. اي قوم اخر داس قصدا چیز تاسو نجات ترابلم او تاسو مالا دور طرف دعوت را کوي. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. تاسو مالا د دې خبرې دعوت راکوي چې زه د الله سره کفر وکړم او داغه سره هغه هستیانی شریکی کړم چې هغه زه نه پیژنم حالانکه زه تاسو هغه زبردست بخون کې خدای طرف ته رابلم. لا جرم انما تدعونني اليه ليس له دعوه في الدنيا ولا في الاخره وانما ردنا الى الله وان المسرفين هم اصحاب النار. نا
حق دادے او د دین خلاف کې دی نشي چې تاسو د چا طرف ته مارا بلای داوی د پاره نه په دنیا کې بل نشتا او نه په آخرت کې او زمونږ د ټول واپس تلل خاص الله ته دی او د حد نه اوریدونکو خلک به ورته ځي. فستذكرون ما اقول لكم وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد. نن چې درته زس وایم ډیر زربا هغه وخت راشي چې تاسو به دا یادوي او زه خپل معامله الله ته حواله کوم بشکا هغه پخپلو بندگانو نظر ساتون کې دی. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. اخر دا چې هغه خلکو د دغه مؤمن خلاف کم خراب تدبیرونه وکړل الله تعالی هغه دغه ټولو نه بچ کړو او د فرعون ملګری پخپل د بدترین عذاب په چکر کې راغلل. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. د دوزخ فور دی چې سبا بیگا ورتا هغوی پیشکری کیږي او کله چې د قیامت وخت راشي نو حکم به وشي چې آل فرعون زیات سخت عذاب ته ورننه نباسي. وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ. بیا لخ خیال وکړه د هغه وخت کله چې به دا خلک په دوزخ کې د یو بل سره جګړې کوي نو په دنیا کې چې کم خلک کمزوري وو هغوی به ځان غټ ګڼونکو خلکو ته وایي چې مونږ ستاسو تابع وو نو آیا اوس بدلته تاسو د دوزخ د وور د لږې حصې نه مونږ بچ کړی؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. هغه ځان غټ ګڼونکو خلک به جواب ورکړي مونږ ټول دلته په یو حال یو او الله د بندگانو په منځ کې فیصله کړی ده. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. بیا بدا په دوزخ کې پراته خلق د دوزخ نوکرانو ته وایي د خپل رب نه دعا وغواړی چې زمون په عذاب کې بس د یوې ورځې کمی وکړي. قالوا اولم تک تأتیکم رسلکم بالبینات قالوا بلا قالوا فادعوا وما دعاء الكافرین الا فی ضلال. هغوی بتری تپوسکڑی ولی تاسو ته بس تاسو رسولان د واضح نه خسرا نه درتلل. هغوی به وایي آو راتلل با د دوزخ نوکران به وایي بیا خو تاسو په خپله دعا وغواړی او د کافرانو دعا هیڅ فایده نه لري. لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. یقین وکړه چې مونږه د خپلو رسولانو او مؤمنانو امداد د دې دنیا په ژوند کې هم خامخا کوو او په هغه ورځ به هم کوو کله چې گواهان ودرېږي. یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. کله چې ظالمانو ته داغوی عذرونه هیڅ فایده نه ورکوي
او پاغوی بلانت وریگی او د اوسه دو د پاره با ډیر بد زید هاوی په حصے کی راضی. ولقد اتینا موسی الهدى واورثنا بنی اسرائیل الكتاب. اخیر وګورئ چې مونږ موسی علیہ السلام ته لار وخودلا او بنی اسرائیل مو د هغه کتاب وارثان کړل. هدى وذكرى لأولي الألباب. جهغا دا أقل مند خلق دا پارا هداية أو نصيحت وو. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. نو اي نبي صلى الله عليه وسلم صبر كوا دا الله وعده حق ده، د خپل قصور معافی غواړه او سحر ماقام د خپل رب د هم سره داغه تسبیح کوا. ان الذين يجادلون في ايات الله بغير سلطان اتاهم ان في صدورهم الا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله انه هو السميع البصير. حقیقت دا دے چې کم خلق د یو داسې دلیل نه بغیر چې هغوی ته راغلی وي د الله په آیاتونو کې جګړې کوي، نو دا هغوی په زړونو کې نور هیڅ نه دي بس لوی ده، لیکن هغوی هغه لویه ته رسیدونکي نه دي چې د کمی هغوی غرور کوي، بس پا اللہ پوری پناہ غواڑا، ہغا ہر سو وینی او اوری. لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس ولكن اکثر الناس لا يعلمون. دا اسمانونو او دزمکی پیدا کول دا انسانانو دا پیدا کولو پا نسبت یقیناً چی زیاد لوئی کار دے، لیکن اکثر خلق پوہی گنا. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. او دا كدين شي چلون او بينا يو شان شي او ايماندار او صالح او بدكار يو برابر شي، لكن تاسو خلق دير كم پس پوهي گئے. ان الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن اكثر الناس لا يؤمنون. يقينا چې د قیامت وخت راتلونکي دي دا غیب راتلونکي هیڅ شک نشته، لیکن اکثر خلق نه مني. وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ستاسو رب وای ما ته आवाज کوي زب ستاسو دعاګان قبلوم، کم خلق چی په غرور کی زما د عبادت نه مخ اړوي هغوی به دوزخ ته خوار او ذلیل ورننه وزي. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. هغخهم الله دي جستاسو دپاري شپجو لكرا جستاسو بكي آرامو كري او رزی روخان اکڑا. حقیقت دادے چه اللہ پا خلق باندی دیر فضل کون کے دے، لیکن اکثر خلق شکر نو باسی. ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء لا الہ الا ہوں فأنا تؤفکون. دغا اللہ چستاسو دپارائی دا ہر سو کڑی دی، ستاسو رب دے دا هر سیز پیدا کون کے دے، داغن سیوا بل سوک دا عبادت لائق نشتا، نبیاتا سو دا کم زین پا دوکا کیا چولی کیے گئے.
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون دغشان هغه ټول خلق په دوکه کې اچولې شوې دي چاچی با د الله د آیاتونو نه انکار کولو الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هغه هم الله دے چې ستاسو د پاره زمکه د قرار زې جوړ کړو او بره در باندې د اسمان گمبد جوړ کړو او ستاسو شکلی جوړ کړو او ډیر خاصته جوړ کړو او تاسو لای د پاکو سيزونو رزق در کړو دغه الله چې دا کارونه کوي ستاسو رب دے نو دغه د کائنات رب د به حساب برکتونو خاوند دے هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين هغه ژوند دی داغنه بغیر بل څوک د عبادت لایق نشتا نو خپل دین داغه د پاره خالص کړي او هغه ته आवाज کوي ټول تعریفونه خاص د الله رب العالمين دپاره دي قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين اي نبي صلى الله عليه وسلم دي خلق تؤايا چې زه خو د هغه هستیانو د عبادت نه منع کړی شوی یم کوم ته چې تاسو آواز کوی او الله پرېږدی زه دا کار کولی نشم ځکه چې ما ته د خپل رب د طرف نه واضحه نښې راغلی دي ما ته حکم راکړی شوی دی چې زه رب العالمین ته د منن سر ښکته کړم هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون هم هغه دی چې تاسو د خاورې نه پیدا کړئ بیا د نطفې نه بیا د وینې د ټوټې نه بیا هغه تاسو د بچی په شکل کې راو باسي بیا تاسو لویوي د پاره د دې چې تاسو خپل پوره طاقت ته ورسئ بیا مو نور لویوي د پاره د دې چې تاسو بډاوالی ته ورسئ او په تاسو کې څوک لومبه واپس غفتلی کیږي دا ټول هر څه د دې د پاره کیږي چې تاسو خپل مقرر وخت ته ورسئ او د دې د پاره چې تاسو په حقیقت پوه شئ هو الذی یحیی و یمیت فَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونَ هم هغا جوند ور کون کے دے او هم هغا مرگ را وستن کے دے هغا چی دے وکار فیصلہ کوی نو بس یو حکم کوی چی شا نو هغا شی أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِ اللَّهِ أَنَّا يُصْرَفُونَ تا اولی دل هغا خلق چی دا اللہ پا آیاتونو کی جگڑی کوی دا کم زین سوک دوکا کوی ها ہوئی الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون دا خلق چې دا کتاب او هغه ټول کتابونه کم چې مونږه د خپل رسولانو سره را لګلی وو دروغ غنی
نو ډیر زر بدوی ته پته ولګي. اذ الاغلال فی اعناقهم والسلاسل يسحبون. سو وخت چې پټای د دوی په سټونو کې وی او زنجیرونه چې دا غینه وای. فی الحمیم ثم فی النار یسجرون. نسی او اشیدل اوبو ته بیرا کاگی او بیا با د دوزخ ورته ورغورتولی کیگی. ثم قیل لهم اینما کنتم تشرکون. بیا به د دوی نه تپوسو شي چې اوس کمزی دی د الله نه سیوا هغه نور خدایان چې تاسو به شریکان جوړول. من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. دوی به جواب ورکړي ورخ شو هغه زمونږ نه بلکې د دینه مخکې مونږ هیڅ سسته آواز نه کولو. دغه شان به الله تعالی د کافرانو گمراه کېدل صحیح ثابت کړي. ذلکم بما کنتم تفرحون فی الارض بغیر الحق وبما کنتم تمرحون. دوی ته به ویلی شي ستاسو دا انجام ځکه شو چې په ځمکه کې به تاسو په ناحقه خوشحالیانې کولې او بیا به په هغې باندې غاوره وی. ادخلوا ابواب جهنم خالدین فیها فبئس مثوى المتکبرین. اوزی د دوزخ په دروازو ورننوزی همیشه به هلته اوسی دیر خراب زیده دا متکبران و خلقو. فاصبر ان وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم او نتوفينك فإلينا يرجعون. پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبر کوا دا اللہ وعدہ حق دا اس کو مونگا ستا پا مخ کی دوی تا دا هاغ انجام سحی سا اوخیو چی دا کمی نی یروو مون یا دا غین مخ کی مونگ تا دا دنیا نا واخلو پا هر صورت کی با دوی خاص مونگ طرف ترازی. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبَطِلُونَ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستان مخ کی منگا دیر رسولان لے گلی دی چی پاغی کی د زینو حالات مونگا تا تا خودلی دی او د زینو مدرتا ندی خودلی. د یو رسول هم دا طاقت نو چی د الله د اجازت نه بغیر سنه خراوړی وی. بیا چی کلا د الله حکم راغه نو د حق مطابق فیصله وکړی شو او په هغه وخت کې غلطکار خلق په نقصان کې پریوتل. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون. هغه هم الله دې چې ستاسو د پاره دا ګرځیدونکو زناور جوړ کړی دي د دې غرض د پاره چې په هغه کې تاسو په زینو باندې سورلای وکړی او د زینو غوښه وخورئ. ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون. او پاغی کی ستاسو دپارا نوری هم ډیری فائدې دي دا غین تاسو دا کار هم اغستې شئ چې ستاسو پزړونو کې کم زیت د تللو حاجت وی هل تپریزان اورسوي. پسارو باندې هم او پکشتے باندی هم تاسو سوارو گرزولی کیے گئے. وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ.
الله د خپل نخي تاسو ته خي اخر تاسو به داغو د کمو کمو نخونه انکار کوي. افلم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلهم كانوا اكثر منهم واشد قوه واثارا في الارض فما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون. نو آیا دوی پس مکه کی گرزی دلی ندی چی دهاغ خلقو انجام ورتا پا نظر راغلی وی کم چی دوی نمخ کی تیر شوی دی هاگوی دوی نا پشمار کی زیاد وو دوی نا زیاد طاقت ور وو او پس مکه کی دوی نا زیادی شانداری نخی پریخو دلی وی کم گٹ چی هاگوی کڑی وا اخیر داگوی سو پکار راغلا. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. کل چی داغوی رسولانو هغوی تا واضح دلائل راوڑل نو هغوی هم په هغه علم کې مشغول پاتې شو کم چې داغوی سره وو او بیا هم په هغه سیس کې راګیر شو چې په کم پوری به ټوکی کولې. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. هر کله چې هغوی زمونږ عذاب ولیدو نو چغې کړې چې مونږه یو الله اومنو او انکار کوو داغه ټول معبودانو نه کم چې به مونږه داغه سره شریکول. فلم يكن ينفعهم ايمانهم لما راوا باسنا سنه الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. لیکن زمون د عذاب د لیدون رستو داوی ایمان هوی له هیڅ فائدہ ورکولې نشوا زکا چې دا د الله مقرر قاعده ده چې همیشه داغو په بندگانو کې جاری پاتې شوی ده او په دغه وخت کې کافران په تاوان کې راغلل.